وزارت صحت عامه افزایش کودکان گرفتار به سوی تغذیه را در کشور تایید می کند. در همین حال پزشکان در شفاخانه صحت طفل اندرا گاندی کابل می گویند که هر ماه تا 5 کودک در نتیجه سوی تغذیه جدی در این شفاخانه جان می دهند. این پزشکان افزایش در شمار کودکان گرفتار به سوی تغذیه را بدتر شدن اقتصاد خانواده ها به ویژه تغذیه نشدن درست کودکان می دانند. برای بحث بیشتر روی این موضوع آقای دکتر حامد وزیر رئیس تغذیه وزارت صحت عامه را در برنامه با خود داریم. آقای وزیر سلام بر شما و به برنامه خوش آمدید. چرا اطفال مبتلا به سوی تغذیه در حال افزایش است آمارشان؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسی طول درنو لیدونکو ته سلامونه. مختلف عوامل لري، یوازي یو عامل نه ده چې موږ وایو چې سوی تغذیه ولې اضافه سوې ده په افغانستان کې. اصلا په مجموع کې درې ډوله لامینونه لري، یو اساسي ده او بل بین البیني او بل آنی لامینونه. آنی لامینونه د امراضو او د غذا کافي غذا نه رسېدل دي. بین البیني لامینونه هم همدارنګه په کورنۍ کې د غذا ته نه لاسرسی او ورسره خراب صحي چاپیریال، او همدارنګه اساسي لاملونه د دولت په سطحه دي، د ټولنې په سطحه دي، اقتصاد ده او ټولنیز شرایط دي. په مجموع کې دا درې ډوله لاملونه لري. او دلته خو ښکاره خبره ده په افغانستان کې څه اقتصادي شرایط خراب دي، نو د دې له امله ارقام لوړ تللي دي. خو په مجموع کې موږ د تیرو کلونو ارقامو ته په کتو سره داسې نه ده چې دا ارقام یو دم لوړ لاړل یا سوی تغذیه ارقام د امارت اسلامي له راتګ سره سمدستي 2 میلیونه 3 میلیونه ته ورسېدل. ډیټابیس ارقام ښیي چې موږ سوی تغذیه په افغانستان کې لرله او ارقام لوړ تللي دي، خو عوامل معلوم دي خصوصا اما آمار افزایش یافته او مخته تللي ارقام زیات شوي دي. درست، در ماه آمار جان باختگان این سوی تغذیه در اطفال چقدر است؟ به مجموع که سوی تغذیه د اطفالو په مرګ و میر کې دخیله ده، یعنی د طبابت له نظره 1500 مړینه د اطفالو کې سوی تغذیه په یو نه یو ډول باندې دخیله ده. نو دا د معنی نه لري چې مشخصا آمارش نزد شما است؟ مشخصا آمار نوي تازه آمار نسته، ده پخوانی سرویګانې شوي دي چې 1500 په مجموع کې چې مړینه رامنځته کېږي په یو نه یو ډول باندې سوی تغذیه په دې مرګ و میر د ماشومانو کې دخیله ده. درست. امارت اسلامی چه برنامه هایی برای حل این مشکل داره؟ نو موږ خو هغه پلیټفورمونه تعقیبوو چې تیر نظام نه موږ ته راپاتې دي. یو دم نسو کولی چې نوي برنامې رامخته کړو. ستراتیژیانې او پالیسیانې په مجموع کې په ښه ډول موجودې دي په وزارت صحت عامه کې. نو دغه چه نوع ستراتیژي؟ ستراتیژي په مجموع کې یو خود وقایوي ستراتیژي ده چې په کلینیکونو کې موږ سوی تغذیه د وقایې لپاره وقایه به چه شکلی؟ وقایه په میندو ماشومانو ته د تغذیه د روشونو باره کې معلومات ورکول دي چې څنګه موږ وکولی شو ماشومان د سوی تغذیه نه مخنیوی وکړو. او همدارنګه تداوي پروګرامونه دي، سوی تغذیه شدید حاد ده او سوی تغذیه متوسط ده. د دې پروګرامونو تداوی په مجموع کې په ټول افغانستان کې په اکثریت روغتیایي مراکزو کې روانه ده او کوم مشکل پکې وجود نه لري. او بل موږ چې په مجموع کې کومه ستراتیژي لرو د امارت اسلامي د راتګ نه وروسته غواړو چې د سوی تغذیه د تداوي پروګرامونه د دولت په چوکاټ کې شامل شي. یعنې موږ په دې برخه کې په خپل ځان متکي سو، په دې برخه کې پلانونه لرو. غواړو چې هغه مواد چې په دې هېواد نه د باندې تولیدیږي هغه فابریکې دلته جوړې کړو چې سوی تغذیه رامنځته کېږي او دلته له دغو امکاناتو په استفادې سره تداوی کړو. این بحث بعد از ابتلا است، ولی پیش از ابتلا کودکانی که غذای کافی برای خوردن ندارن و به این مشکل مواجه میشه، من چه کار باید بکنم؟ نو دا خو د تو سو سکتورونو ګډ کار ده چې باید په دې برخه کې وکړي. وزارت صحت عامه په دې اړوند باندې په خپلو کلینیکونو کې سوی تغذیه مشور د تغذیه مشوره ورکوونکي لري. دغه مشورې هره ورځ ټولو کلینیکونو کې روانې دي چې میندو ته مشوره ورکړي څنګه خواړه. اما این سه نهادهایی که شما گفتین در چارچوب امارت اسلامی یا همین نظام فعالیت میکنه، آیا هماهنگی میانشان وجود ندارد یا امکانات ندارن؟
هماهنگی وجود داره. ما گفت امکانات است خو منتها روزهای اولی نظام است، 4 ماه 5 ماه گذشته. ای تو یک آیا 5 ماه زمان کمی است؟ مطلق کم نده. خو اگر کار چی مونگ باید کرده وی اگر مکرده یعنی ایس داشت چه کار کرده؟ پو مجموع که سمره دی سوی تغازی پروگرام نسی پا افغانستان که دی تداوی روان ول ایس پروگرام پا یو کلینیکی نده ستاب سوای دی تغازی دی سوی تغازی دی بیقایی یو پروگرام پا یو کلینیکی نده ستاب سوای او هم دارنگا آگاهی اما پروگرام نسی روان دی اغا ندی ستاب سوی او اغا دونارا یا اغا مرسته کون که پرنران سی مونگ لرو پا افغانستان که غصر همه هنگی پا اما اغا شکل روان ده. شما رئیس بخش تغذیه وزارت صحت هستین، برای تغذیه درست کودکان چه کار کردید در طی همین 5 ماه؟ په دې پنځو میاشتو کې موږ په مجموع کې د افغانستان د ماشومانو د ښې تغذیې باره کې د نیوټریشن کونسلر په نوم باندې موږ یو کس لرو په کلینیکونو کې یا د تغذیې مشوره ورکوونکي. د هغو لپاره موږ هغه تیوار جوړ کړه، هغه مو ټولو ولایت ته ولیږه سي، لایحې وظایف سي، د دې په اساس باندې دا کار باید مخته لاړ سي. او همدارنګه اغه ماشومان چې سوی تغذیه باندې مبتلا دي، د غو لپاره د تداوی پروګرامونو د تقویل لپاره مکار وکړو. او ورسره ځینې ټریننګونه په بعضې ولایتونو کې جریان لري، هغه ولایتونه چې ډېر زیات متاثره دي، او په ډېر وخت کې دا ډېر وخت کېږي دوی ته هغه مربوطه پرسونل ته ټریننګ نه ده ورکړل سوی، هغه ټریننګونه په لار اچول شوي دي. په مجموع کې هغه پروګرامونه چې ضعیف شوي وو د هغه د بیا راژوندي کولو لپاره موږ په کار لګیا یو، له خپلو همکارانو سره، تغذیه همکارانو سره، خصوصا دبلیو اچ او یونیسف او دبلیو سره. شما عوامل ابتلا به سوی تغذیه را سه عامل برشمردن و بیرونی هم مطرح ساختیم، ولی کودک که ابتلا به این مشکل می شود اونم میداند که عامل چه است. ولی در کل برای این کودک چه کار باید صورت بگیرد و چه کار کردید تا هنوز؟ نو دیدی ماشومانو یقینی خبر ماشوم خوب دینه پویگی سی و همچنان خانواده هایشان. نو یو خو په مجموع کې د اقتصاد موضوع ده چې په افغانستان کې اقتصاد په ښه حالت کې نه ده. د افغانستان پیسې کنګل دي، یو ظلم ده چې په افغانستان ملت به خاطر همین بهتر شدن وضع اقتصادی هم چه کسی باید کار بکند؟ په مجموع کې د دولت وظیفه ده چې باید دې برخه کې کار وکړي. خو هدف دا ده چې تاسو موږ تاسو ټول په جریان کې اوسئ، د افغانستان شتمني کنګل شوي دي. خو یوازې دا اړخ یې زه نه بیانوم، دا خو تاسو ټولو ته معلومې دي. موږ د عامې روغتیا په وزارت چوکاټ کې پروویشنو باندې کار کوو، یعنی حتمي نه ده چې مطلقا د اقتصاد په سوی تغذیه کې دخیل وي. بعضې تخنیکي موضوعات دي، یعنی موږ داسې موارد هم په ټولنه کې لرو، یعنی پرمختللې ټولنه چې اقتصاد ډېر پرمختللی ده، سوی تغذیه مکمل نه سي محوه کولی. نو دلته موږ خپل فعالیتونه په افغانستان کې په ټولو برخو کې لرو او انشاءالله روان دي. مشخصا بود اقتصادی نه، بود صحی، موارد صحی هم هستن که باید رعایت شوند. در این بخش وزارت صحت کار کرده. او د ماشومانو د روغتیا لپاره عامې روغتیا وزارت خپل پلانونه لري او عملا په کار دي. ټولو چه نوع پلانه؟ د تداوی پلانونه، د ماشومانو د امراضونه، د مخنیوي پلانونه، مثلا د واکسینیشن پروګرام روان ده. هم د سوی تغذیه په وقایه کې رول لري. همدارنګه امکانات واکسن کردن اکنون در اختیار وزارت صحت عامه قرار دارد؟ څه شي؟ آیا زمینه فراهم شدن واکسن ها یا تزریق این واکسن ها در اختیار وزارت صحت عامه قرار دارد؟ هدف می هغه واکسین نه ول سی مونږ روټین لی، یعنی معمول په افغانستان کې هغه د هر واکسین وی د سوی تغذیه په وقایه کې په یو نه یو ډول باندې دخیل دي. نو دغه مشخصا واکسین د سوی تغذیه د وقایې لپاره نسته، یعنی هغه واکسینونه چې د صحت په برخه کې کار یعنی موږ استعمالوو یا په کلینیکونو کې د کار روان ده، واکسینیشن روان ده، نو دا په یو نه یو ډول باندې د سوی تغذیه په وقایه کې رول لرلی سي. رقم در حال افزایش است، ولی به خاطر کاهش این رقم و بهتر شدن وضع کودکان در افغانستان که به سوی تغذیه مبتلا میشن، وزارت صحت عامه در آینده چه برنامه داره؟ موږ پلان ده په 2020 کال کې په تیر کې، البته باید واضح کړم چې موږ 1 میلیون شاوخوا سوی تغذیه شدید ارقام لرل، او تقریبا 2 میلیون این ارقام تقریبا 1 لک شاوخوا دا باید اضافه شوی وای، اضافه شوی دي. نو موږ وړو چې د سوی تغذیه تداوی پروګرام ټول افغانستان کې ټولو کلینیکونو ته وغځوو، توصیه ورکو. د راتلونکي کال لپاره، د 2020 کال لپاره، موږ پلان لرو چې
ټول هغه ماشومان چې په سوی تغذیه مبتلا دي د خپلو تغذیه شریکانو سره په همکاري او همغږۍ ټول د تداوي لاندې ونیسو. یعنې هېڅ طفل به په افغانستان کې انشاءالله په راتلونکي کال کې داسې نه وي چې هغه د سوی تغذیه تداوي پروګرام ته لاسرسی ونه لري. ممنون از شما آقای دکتر حامد وزیر، رئیس تغذیه وزارت صحت عامه. مننه. تاسې نه مننه. خیر.